کرونا وایرس ما یو ځل په لار که نو بیا ځه. کرونا وایرس ما یو ځل په لار که نو بیا ځه. سوړ دغسې د هر ظلم بازار کا نو بیا ځه. کرونا وایرس ما یو ځل په لار که نو بیا ځه. سوړ دغسې د هر ظلم بازار که نو بیا ځه. خلیقه د څو کسو خزانې غرور یې مات کا. خلیقه د څو کسو خزانې غرور یې مات کا. فرعون د وخت موسی ته توبهګار کا نو بیا ځه. خلیقه د څو کسو خزانې غرور یې مات کا. فرعون د وخت موسی ته توبهګار کا نو بیا ځه. خنبې د غټو خلکو د غنمو تس په نس کا. خنبې د غټو خلکو د غنمو تس په نس کا. خلیره ته د زهرو نه خمار که نو بیا ځه. د ځمکې د خدایانو نه نشې ویستل پکار دي. د ځمکې د خدایانو نه نشې ویستل پکار دي. ناکام زما د وینو کاروبار کا نو بیا ځه. د ځمکې د خدایانو نه نشې ویستل پکار دي. ناکام زما د وینو کاروبار کړه نو بیا ځه. نو ای کرونا وایرس د اسلام پورې چې خاندي. نو ای کرونا وایرس د اسلام پورې چې خاندي. بس دا خلک منځونو ته تیار کا نو بیا ځه. شراب دی جینکۍ دی عیاشي ده په بازار کې. شراب دی جینکۍ دی عیاشي ده په بازار کې. د کفر د خدایي لاندې ګزار کړه نو بیا ځه. د تورې کرولې ورته کورونو کې زړې کا. د تورې کرولې ورته کورونو کې زړې کا. د اوسپنې نه جوړ کرون بیمار که نو بیا ځه. هیڅوک مه وجنه راشه د منظر قرباني واخله. هیڅوک مه وجنه راشه د منظر قرباني واخله. خو بس په ما غریب سړی سردار کا نو بیا ځه. د بل غزل د امام منظر صاحب بله چې اسمان کې سرې کرښې تیریږي جوړې خدای خفه دی. اسمان کې سرې کرښې تیریږي جوړې خدای خفه دی. سپوږمۍ ته وګوره زیړیږي جوړې خدای خفه دی. اسمان کې سرې کرښې تیریږي جوړې خدای خفه دی. سپوږمۍ ته وګوره زیړیږي جوړې خدای خفه دی. دنیا نه نسل د انسان په ختمېدو رغلی. انسان دنیا د نسل د انسان په ختمېدو رغلی. سړی د خپل ځان نه یریږي جوړې خدای خفه دی. د زمانې پوهانو سر نیولی چل نه ورځي. د زمانې پوهانو سر نیولی چل نه ورځي. زما په خیال دنیا ورنیږي جوړې خدای خفه دی. د زمانې پوهانو سر نیولی چل نه ورځي. زما په خیال دنیا ورنیږي جوړې خدای خفه دی. هغه دی وینم مسیحه مریض نه منډې وهي. هغه دی وینم مسیحه مریض نه منډې وهي. تکړه تکړه خلک رپیږي جوړې خدای خفه دی. وخت را روان دی چې کارغان به په لشونو ناست وي. وخت را روان دی چې کارغان به په لشونو ناست وي. ګیدړ به کلي کې مړیږي جوړې خدای خفه دی. د جراثیم د یرې خلکو صدقې وویستې. د جراثیم د یرې خلکو صدقې وویستې. منظره داسې معلومیږي جوړې خدای خفه دی. د امام منظر صاحب د دوه غزل د ټولو مینوالو ته په پښتنه مینه ډالۍ وي. چېرته چې یې ښاد او آباد اوسئ. د لوی الله